اسرافیل خان خلیل اسرائیل خان چې کوم دی دا هغه اپسنټ دی دا هغه اماد اماد دی راشي سټیج ته محمد منصور خان خلیل یار محمد خان خلیل رستم خان خلیل حاجی دا سټیج ته راځي په مزه جمیل خان خلیل بارام خان خلیل اجمل خان اسد خان راشا عباد الله خان خلیل بلال خان خلیل فهیم خان خلیل دا راځي په مزه راځي عابد خان خلیل احسان خان خلیل فیاض خان روح اللہ عرف کوچ عقیل خان گلواز خان توفیل خان رحمان اللہ فیصل خان وسیع اللہ اور نعمان خان تاسو ته ډیر ډیر مبارک وي फारूक शेख का बहुत